ਹਰਿਉ ਗੁਲਦੇ ਪਾਣੇ ਪਾਣੇ ਨਿਸ਼ਤ ਸਾਇਆ ਬੂਟੇ ਕੇ ਹਰਿਉ ਗੁਲਦੇ ਪਾਣੇ ਪਾਣੇ ਨਿਸ਼ਤ ਸਾਇਆ ਬੂਟੇ ਕੇ ਪਸ ਪਲਕੇ ਹਮ ਖਜ਼ਾ د بابا غزل امیر حمزه خان شینواری لښ په گشته می کلیزی په مناسبت سره د بابا په مزار د یویلوی مشاعری تابعیا شوی و چې پکې د پښتونخوا د ګډ ګډ نه د شعر او ادب خواندانو په ګډ شمیر سره راغلی و چې پکې د پښتو ژبې ستر لیکوال عباسین یوسفزای پروفیسر اسیر منګل پروفیسر مظفر وزیر الیاس چلواله د افغانستان نه راغلي شاعران جمشید وطن ډاکټر شفیق شفق هم شریکو د شعر او ادب خاوندانو بابا ته د عقیدت پرزونې وړاندې کړې په دغه موقع جیون نیوز ته پروفیسر اسلم تاثیر وویل امیر حمزه خان شینواری چې پښتانه یې په حمزه بابا بولي او پښتانه هله یو شخصیت ته د بابا لقب یا خطاب ورکوي چې د هغه په شخصیت کې ګڼې خوبې راجمه وي او هغه خوبې چې کومې وي دا د قوم او د ملت په فایده تمامیږي نو حمزه بابا په حیثیت د یو شخصیت ډېرې زیاتې خوبې لري د په وړمبي قدم کې یو ستر پښتون دی یو عملي پښتون دی زمونږ د پښتو په کلچر کې چې د پښتنوالی یا د پښتو څومره قدرونه دي دا په عملي طور هم د بابا په شخصیت کې موجود وو او د هغه په وینا کې دم په قدم لکه یو مثال یې دا چې دا امید مې له پښتون اشنا نه نو چې میلمه یې له حجرې تلی نهار دی نو اوس د دې شاته دا پس منظر ضروري دی چې د حمزه میلمه به بیا د حمزه نه څنګه بینوا درومي دلته مونږ د حمزه بابا کمپلیکس په احاطه کې ولاړ یو مونږ تیرو پنځلسو شلو کلونو نه دا باقاعده مطالبې او قراردادونه وړاندې کوو چې مونږ دلته شاعرانو ادیبانو ته د حمزه بابا لایبرری سره پیوستې یوه لایبرری یو مشاعره حال یا کانفرنس حال تعمیر کړی شي دلته ډیر په لوی تعداد کې د بابا مینان مزار له راځي دلته اوبه نشته دلته واشرومونه نشته وی دلته د بجلی انتظام نشته وی دلته د ژوند نور سهولتونه نشته وی نو مونږ د حکومت نه حکومت وخت نه دا مطالبه کوو چې هغوی په پوری طور باندې د لوی روډ نه چې بابا کمپلیکس ته کوم وړوکی روډ راستون شوی دی هغه تعمیر او توسیم وکړی شي دلته دې د لایبرری لپاره لایبرریان تعینات کړی شي دا لایبرری د عوامو لپاره کولاو کړی شي حمزه بابا د پښتنو یو داسې شخصیت دی چې مونږ ټول په درا ټول یو د هر طبقې د هر فکر د هر سوچ د هر رنگ خلق د حمزه بابا په نامه را ټول دي دا زمونږ د اتحاد او اتفاق او د یووالي او د ورورولۍ نښه ده ځکه چې حمزه بابا کې مونږ د خوشحال خان بابا قومیت هم وینو مونږ پکې د رحمان بابا تصوف هم وینو مونږ پکې د حمید بابا او د علی خان بابا او د کامگار خان او د محمدی صاحبزاده مستی هم وینو شوخي هم وینو او د هغې نه پس پکې د کاظم خان شیدا تغزل هم وینو نو بابا د یو داسې شخصیت نوم دی چې په ده کې زمونږ زمانې راجمع دي بابا د زړو شاعرانو د ټولو ورستنی شاعر دی او د نوو شاعرانو د ټولو نه وړمبی شاعر دی د بابا د شخصیت په حواله تاسې د شعر او ادب خاوندانو خبرې واورېدې په دا کې هیڅ شک نشته چې بابا په موجوده وخت کې په غزل تر ټولو شاعرانو څخه زیات کار کړی او ځکه ورته بابای غزل هم ویلی شي د خپل کیمرا ټیم سره جان وزیر افریدی جیون نیوز لنډی کوټه